السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر منو لیدونکو پنننه ویڈیو کې ماته صدا سی زبردست او د کمال اپلیکیشن راوړې چې کله هم تاسو وګورئ خپل باورته حیران شي او تاسو سره خو کې ناس مرګره هغه به هم وای چې را تاسو دي نو دوستانو ډیر خوندور ډیر د کمال اپلیکیشن د ډسکرپشن ته لاړشه لینک پروت دی اول ډاونلوډ کې بیا خپل موبایل کې انسټال کې ګور سره چې کله هم تاسو انسټال کړه سمپل یو کیبورډ ته څنګه کیبورډ ته سونو ګورې د مثال په تور زه یو ګورې ته تاسو دغه کیبورډ کې دننه دغه یو کارټون ښکاری دوستانو دا ګورې زه دې کس طریقه ما چې هاي نو دلته ګورې دا کارټون ما هم امغه شي هاي هاي کوي نو دې ته ځلېګم ګورې د مثال په تور دوستانو زه غوایم چې سیټ نو ګورې دا به خپکیږي ګورې او که زه چرته دلته د خندا اکشن وکم ګورې دا به داسې خاندي نو که تاسو هر څه کوئ هغه کیبورډ به ستاسو کارټون به امغه سی کوي ډیر زبردست ډیر کمال اپلیکیشن دوستانو خم ام دسه نور ډیر زیات شیزونه هم تاسو په دې کول شي ګور سن دلته نور اپشن هم شي چې تاسو کوم اټو ټیک سټریکر نور ډیر زبردست ډیر د کمال اپلیکیشن په دې کې نور خصوصیات هم په دې کې شته ګور داسي هغه تاسو ایموجی تاسو ورته لیګل غواړي ام هغه لیګل شي دلته ټیکسټ کې نور ډیر زیات شیزونه دي دا نه نت کې ګور تیار ریڈی میڈ شیزونه دلته موجود دي دلته که تاسو دا وګورئ دا دا ډیر زبردست او د کمال شیزونه دي نو ګورئ دوستانو ډیری وخت په تاسو دلته یو څه لیکئ نه دا اور پسې داسې یو آپشن تاسو اچوئ ګورئ داسې یا داسې د میوزیک غوندې هغه ورته لیږئ نو دلته ایموجیز هم شته دي مختلف ایموجیز دلته هم موجود دي نو ډیر د کمال او ډیر زبردست کیبورډ دلته ګورئ دا دا ډیر د کمال دی کوم چې تاسو لیگل ورته غواړئ نو هغه سه لیگل کیږي ورته د ټولو نه کمال دا په دې کې دغه د کارټون دی نو سونه ګوري اپلیکیشن چې کوم تاسو انسټال کړ اپلیکیشن بس په تاسو خلاص کې تاسو نه بس پرمیشن غواړي هغه تاسو ورکه دلته به تاسو راځي ګوري تاسو چې کله هم دلته تاسو راځي دلته به تاسو بیسټ کې وګورئ دغه اول نه دا چې دا به تاسو وکړي نو چې کوم تاسو په کاروي هغه تاسو کولای شي چې انسټال کې خپل موبایل کې یعنی صرف پرمیشن ورکه او تاسو دغه کیبورډ نه کار واخلي ډیر زیات خوندور نور 3D کیبورډونه هم په دې کې موجود شوی لایف اور اچ کیو کلرفل اور ډیر زیات نور هم شته چې کوم استاد خو خو هم غته تاسو کولای شئ د سیمپل کیبورډ په ځای دغه کیبورډ استعمال کړو ډیر زبردست ډیر خوندور اپلیکیشن دی ضرور انسټال کړئ نو دوستانو کې ویډیو مو خوشی وي حتما سره لایک کړئ خپل دوستانو سره حتما شیر کړئ تر بیا بل ویډیو د الله په امان په دوه غنو کې میات